دهغکلی نراغلی میلما وای دهغا کلی حال سنگ دے د مدونه د سندونو خوا کی اوسو د مدونه د سندونو خوا کی اوسو خو زمون پسلونه وسم په باران دی زریختینه چې سوای مرختیا شي خلق وای چې په دې سړی پیریان دی سلامونه او احترامات مومنه د بیټک ټی وی ډیرو قدرمند لیدونکو او خوږو ریدونکو ستاسو ملګری حمزوی یوسف زایما د تیر پسیر یو وار بیا هم هغه لړای چې کوم مونږه شروع کړی و چې د دې پښتونخوا وطن هغه ستر ملی مبارز سلیم خان ایډوکیټ مونږ سره نن یو وار بیا د بیټک ټی وی په سټوډیو کې میلمه ده د سلیم لالا نبا نن مونږه د ډیر قدرمن د پښتونخوا وطن هغه لوی شاعر ادیب لیکوال استاد ارواخات صاحب شاه صابر صاحب په حق لا د غي د ژوند د غي د شاعرای د غي د جدوجہد په حق لا د غي خبرې اورو کله چې سلیم خان ایډوکیټ د صاحب شاه صابر سره پړومبی وار باندې ملاو شو په کم حالاتو کې هغه سره ملاو شو چرته ملاو شو د هغه ملاقات د هغه ډومبی ملاقات څه خاطرې سلیم خان ایډوکیټ د ځان سره لري نو تاسو او ډیر قدرمن سلیم خان ایډوکیټ صاحب شاه صابر زما ډیر نږدې ملګری و موږ دواړه د سټوډنټ لایف نه طالب علمې د زمانې نه صاحب شاه صابر سره زما ډیر نږدې ورولي وه او دا داسې شروع شوې وه چې زه هم د پښتون سټوډنټ فیډریشن د صوبایي ورکینګ کمیټې ممبر وم په 1950 شپږ اویا کې او صاحب شاه صابر هم ممبر و نو زمونږ په پېښور یونیورسټي کې په هاسټل نمبر ون کې زمونږ د پښتون سټوډنټ فیډریشن د صوبایي کمیټې میټینګ و هغې کې یو لږ پاسې د خیرینې جامې اچولې وې تک تور نری اوچ او چې پاسې د نو دومره مدلله خبرې وکړې او دومره هوښیارې خبرې وکړې چې زه ما دا زړه ځان طرف ته راکاږه نو چې میټینګ ختم شو نو ما په لاس واچو ما تر ورجان د کوم ځای وي زه خو د څښاک کوټ یم او نوم خو ما زده کړه چې صاحب شاه او هغه وخت کې د تاڼې کالج سټوډنټ و زه ما لا کالج کې اډمیشن کوو هغه وخت کې دی لا زما نوروز زما جونیئر یو کال دوه ما خپلې کمرې ته راوستېدو ما ورته وویل ما ته شپه نن ما سره کې ویره ما خو یو کلیوالی دی او هغه ته مې ویلي دي او هغه په هغې هاسټل کې دی اګریکلچر یونیورسٹی کې ما ته مې نه ته به زما میلمه یې لاړ شه هغه سره خو میلمه به زما یې هغه شپې ما سره وکړه او بیا هغه سره زما ډېره نږدې ورورولي جوړه شوه ډېره نږدې او بیا هغه لیکچرر شو بیا به د هغه ډیوټۍ لګېدې په دې امتحانونو کې نو چې په سوابه ته ډیوټۍ لاړې که نه نو هغې ته به ووایي چې زه به کلي ته واپس ځم ځان مې هم د خلکو نه پټو چې څوک سفارس لر راپسې رانه شي ما سره به یې شپه ونو دا هم ورته پته وه چې هغه هر څوک پېژني بیا به خلک سفارس لر راځي شپه به یې ما سره کول هغه په سوابۍ کې زما په خیال ډېره کمه شپه به چې ته چا بل چا سره کړي بغیر زمانه دا مخکې ورځو کتلی وم قبر لی هم لاړم او بچو سره ملاو شوم او شاید صاحب شاه صابر بدرته زه څه ووایم خو د صاحب شاه صابر بدرته زه یو شعر وایم یو وړوکی غوندې نظم به یې درته ووایم هغه وایي چې د زرکو د تنظرو ښکار د نورو مشغله شوه د زرکو د تنظرو ښکار د نورو مشغله شوه زمونږ د غرونو باس خو توت خورکو پسې ګرځي او زما د کام د کمې بدبختۍ به درته وایم چې څوک هم زلمی کېږي نو ټوپکو پسې ګرځي زه کله د الفت د عظمتونو نه منکر وم او زه کله د ښایست د کمالونو نه منکر وم زه کله باغي نه وم خود سره مین نه وم زه کله زما ګرانه د زړه سره مین نه وم زه تل د محبت د عظمتونو سره خوان یم زه ټول عمر په دې ګناه د ژبې او ځان یم زه څوکم ستا ومنم د ژوند د لاس په سر شم د مینې نه توبه وکم د مینې نه منکر شم نه نه زما نه نه کیږي دا نه کیږي دا نشي زما لمن د چرې په دروغو پاکه نشي زما زړه دې همیش د محبت په ګناه تور وي او زما په نوم دې دغسې یو زر الزام نور وي